اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ټول ناول خو ټول خاندان ته ملګری یاران دوستان او د اختر مبارک بادی او دا د وړوکی اختر نن دې مورز ده مونږ دې یو پروګرام د خړې فیملی کسان دی بگی د بار پکې چې کم دی او جو مرګری اثر پکې دی عزیز احمد دی مومن خان دی او نور چې کم دی خورې دی ټول بل دا ورې دی خورې دی دغه تر اغلی وډی پتا او ډیر مزه کوي او په تعلیم سیو پروګرام د کراسل کې پروګرامونه خو خوراک خلک کور کوم کوي هر ځی کوي خو د پروګرام مقصد صرف دای چې دو بل سره خلک چې کم دی کینی او دې سره مطلب دا دی نن سبا تاسو ته پته ده زندگی دې مصرف شوی ده چې ټیم چاته نه ملاویږي نو نن مونږ چې کم دی بس دا یو کوی دا یو موقع ده او ټول چې کم دی موجود یو ډیپو ته راغلی او یو پروګرام چې کم دی نن دغه کړی دی پای کې چې کم دی کرکټ هم لکان کوي نن سره بیټ بال راوړي دي کرکټ کوي او ماشومان پکې هم خوشحاله دي ځکه چې ما پکې ځینو ماشومان نه واورېدل چې د اختر خوند ډېر سیوا دی د هغې وجه دا ده چې لکه هغه دودیس یو موقع میلاو شوه چې لکه دوی چې چکر موقع ورته میلاو شوه او آؤټینګ شو دی چې دا ماحول یو کتو نو ځکه ماشومان خوشحاله چې د اختر مزه سیوا ده او دغه چې پکار ده ځکه چې دنګ د علاقه چې دا ډېره ښکلې علاقه ده خو د دې چې کم دی مونږ سره یو خو دسې دې مونږ سره هغه چې کم دی هغه شان عزت او هغه شان خیال او زمون سره د غنیشته کم چې دی او پنجابیان راځي سندیان راځي یا بارملکی خلک راځي ټورست زمون والے راځي نو هغه چې کم دی دلته په دې ځکه ډیر زیات خوشحالي هغه ځکه دوی په ټول پاکستان کې موږ ګرځې نو خت هغه دا شی او مصنوعي غونتی خلا جوړ کړي او جنگ سوات لږ کم دی الله تعالی قدرتی حسن ور کړی دی او په دې کې چې کم دی غرونه دي اوبه دي ونې دي او د حسن چې دی په دې سیزن باندې هغه چې کم دی موږ سره چې کم دی شته دی او ماشاءالله ډېر ښکلی پروګرام دی او دغه چې کم دی او بل چې دی چاچا چې کم دی هغه پکې نوی سرن بری پروګرام کې دی هغه چې کم دی کچر ګوړي دی هغه هم نن سره راوړي دي په کاټن کې ارته وړي والو او راوړي دي ما ته سار ته پوښتو کوم چاچا په دې باندې سګي ونه ځان سره راوړم وای دی پکې چې کم دی هم دغه شي دا مطلب دا دی چې دغه بشي او باقي چې دی دغه دی و هم راوړي دا نو ځینې کسان پکې داسې دي چې هغه وایي غوښه نه خورو د هغو دپاره م چې کم دی د چرګم پروګرام کړی دی ځکه چې دغه دی دا وایي غوښه نه خورو مالکه چې غوښه نه خوره خیر دی د چرګ به د پروګرام وکړو نو هغې د چرګم پروګرام کړی دی غوښه پکې هم ده سلات او ډېر ښه پروګرام دی او څنګه تاسو ته مخکې وي چې خوراک خو څومره مسله نه ده خو لکه سړی بار ته وشي آؤټینګ وشي او یو بل سره چې کم دی هغه ناسته پاسته وشي نو بس دا یو ښه موقع ده او یو ځل بیا ټولو ته مبارکبادي د وړوکي اختر د دې 2024 او الله تعالی دا کال په خوشحالو په عزتونو په مینه محبت سره په ټولو باندې ځګم دی په خیر خوشحالو سره تیر کی محسن خان سره راغلی دی محسنو هلکه محسن ته په کیسې غلا غاړي محسنو راغلی نه خوشاله دی وای پاپا نن اختر ځګم دی خوان سیوا دی نو بس خوري را سره راغلی دی وینې دی او خا ځګم دی په مینه کې دی دا ځګم دی دا ستا دی خو ګوره نو دا ځګم دی دا لکان دی دی په کرکټ کې بیټ بال راوړی دي او ښه خوشحاله دي نو بس دغه لري اخوا چې کوم دی هغه ښه ښکلي غټې غټې ونې دي د سپیرداد ونې دي او مختلف ونې دي او ښه غټې ونې دي او ډېر ښکلی سوری دی او دا سوری ځلاندې چې کوم دی بس ناست دي او پخلی کوي او انشاءالله تعالی چې لږ وخت بعد به چې کوم دی بل بیا به خوراک هم د خیر سره کوي او ټول تاسو السلام علیکم خوشحاله آباد ټول الله خیر او عزتونه ورکړي السلام علیکم हां जी चरते थे दस नो पखले तैयार शवि दे वा रोटे वाला लड़ू सही दे समझो तब और किया बजे गड्डू डुकू ठीक थे जी हां करा ले रोटे मरोड़े आराम से रोटे मरोड़े चावल पूरी माशाल्लाह ढेर जी दी चावल प्रोग्राम बगम दे हां ढेर वाला
की।